کسه هم په تیرو ټاکنو کې د پراخو درغلیو له کبله پر ټاکنیز نظام د افغانانو باور سخت زیانمن شوی، خو اوس د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې د رڼو ټاکنو او پر ټاکنو د زیانمن شوي باور د اعادې لپاره یې پریکړه کړې چې راتلونکې ټاکنې د برېښنايي تذکرو پر اساس ترسره شي. د ټاکنو خپلواک کمیسون چارواکو د ټاکنيزو اصلاحاتو په نوم خپله نوې تګلاره له رسنیو سره شریکه کړه چې له مخې به یې ټاکنیز قانون اصلاح او راتلونکې ټاکنې د یو منظم او ستراتیژیک پلان له مخې ترسره کیږي. د غزنی په انتخاباتو کې موږ په ازمایشي شکل د الکترونیکی تذکرې نه استفاده کوو چې یو فرد یوه رایه چې هیڅ نوه تقلب ورکې مطرح نه وي او نتایج هم په یو ورځ دوه ورځو کې د الکترونیکی تذکرو په اساس باندې اعلان شي. در انتخاباتهای بعدی با انفاظ قانون که پیشروی داریم در وزارت عدلیه و پارلمان و سایر اسنادی که ما میخوایم پروسس بکنیم و طی مراحل بکنیم، از جمله ای پالیسی و برنامه های دیگه که بر اصلاحات تکنولوژی داریم، امیدوار هستیم که در انتخاباتهای بعدی تقلب به حد اعظمش کاهش پیدا بکنه و جای از او را شفافیت بگیره. د ټاکنو خپلواک کمیسون لخوا د ټاکنیز اصلاحاتو په نوم په تازه جوړه شوې تګلاره کې کسه هم ځینو مسایلو ته اشاره شوې، خو پر انتخاباتو څارونکو بنسټونو ته بیا د قناعت وړ اقدام نه دی. د یو شمېر سیاسي ګوندونو استازي وایي تر هغو چې د حکومت په کچه د رڼو ټاکنو لپاره اراده موجوده نه وي او د ټاکنو کمیسون د کمیشنرانو په ګډون ټول کارکوونکي له سیاسي تړاو او فساد څخه ونه ژغورل شي، نو دا ډول تګلاره به هیڅ نتیجه ورنه کړي. د تقلب نه ډک انتخابات پوه چې هیڅ ملت ته قابل د قبول نه و. څوک چې راغله او هغه دوی انتخاب کړه او اعلان یې کړه، نورو خلکو د هغوی په خلاف باندې د بغاوت سر پورته کړه، نو هیڅ ملت ته او هیڅ خلکو ته قابل د قبول نه دي. په آینده هم که دوی په ځان کې تغییرات رانولي، خو زه فکر کوم چې په دغه کمیسون باندې چې دا اوس پیلي حالت باندې موجود ده، هیڅوک اعتبار او اعتماد نشي کولی. بل پلو پر ټاکنو څارونکي بنسټونه هم وایي چې د ټاکنو خپلواک کمیسون دا اقدامات نیمګړي دي او په افغانستان کې د رڼو ټاکنو د ترسراوي ضمانت هیڅ نشي کولی. خیلی از کمبودات زیادی در این پالیسی دیده میشه که نیازمند قنامندی بیشتر هست. ما توقع ما از کمیسیون مستقل انتخابات با تجربیات بسیار زیادی که از قانون از انتخابات های گذشته داره این هست که یک پالیسی واقعا عملی و یک پالیسی که بتانه مشکلات انتخابات گذشته را به حداقل برسانه و کاهش بده، او پالیسی را ارائه بکنه، نه مثل یک نهاد مدنی که در سطح بسیار پایان که مسائل بسیار کلی را مطرح بکنن. د ټاکنیزو اصلاحاتو پالیسی داسې مهال رسنیو سره شریکیږي چې دمګړې د افغانستان ستراتیژیک متحدین تر ټولو ډیر لومړیتوب افغان سولې ته ورکوي او باور دادی چې د ترکیې په ناسته کې د افغان دولت سیاسي جوړښت له سره تعریف شي.